زموږ کسان هغه کسان کم کسان چې په کوزو په ودو کې کم کسان چې د زوی په پیدایش باندې ټکان کوي او هغې پیرنګونه کوي آیا دا خبر دي چې د دې پیرنګه سره د دې ټکانو سره د دې کیسو سره څومره کسان کونډان کېږي څومره زنانې کونډان کېږي څومره کورونه په ژړا اخته کېږي ډېر په افسوس به درته وایم چې د دې شان د دې بې حسه مسلمانان دغه مسلمانان چې سترګې پټې غوږونه یې بند وي زه به دې ته یو دم ورښکاره کوم یو غم ورښکاره کوم زموږ د دې مدرسې یو ګوټه کړي پنځه ورځې دمخه پنځه میاشتې د واده نه کېږي ټول کور خوشحال کور والا خوشحاله مور په خندا مور په خندا دی په خندا کپړې جوړېږي تیاري شروع ده کور والا جلال تیاري لیکن ستا د ټکانو د وجې ستا د کوزو د ودو د پیرنګونو د وجې نن دا زما فاضل عالم نن د ده خوشحالي تا په غم ورغم پنځه میاشتې د واده نه کېږي یوه هفته دمخه ستا په ټکانو د ده کور والا پنځه میاشتې د واده نه څونه جامې به هغې تیارې کړې څومره به خوشحاله وه څومره د کورنیان خوشحاله لیکن ستا د دې بېحسه د وجې دا مسلمانان چې ودې ته څه ووایه ستا ښځه لنګه ده ستا ښځې لنګوالي ته خلکو ته مه ښکاره کوه ته په کور کې پټه کړه ته په ګولیو مه ښکاره کوه ته به دنیا ته د ښځې لنګوالو ښکاره کړې ستا د وجې زما فاضل کونډېږي ستا د وجې زه کور ته غم راځي زما کور ته جنجال راځي ته نکاح وتړې ته دا خلک په دا نکاح په ټکاړو مه غبروه ته چې دا ګولۍ پټې کړه دا مشران دې پټې کړه نن ستا د وجې څه دا خلک په ژړا دا ټول کسان د دې ذمهواره دي دا حکومت د دې ذمهواره دي دا ودو والا دا به د قیامت په ورځ خیراتونه به یې کړي وي صدقې به یې کړي وي عبادتونه به یې کړي وي لیکن د قیامت په ورځ به د قاتلانو په سر کې ولاړ دا ټول ښار اوس که زه وایم دا به ډېره غټه خبره شي دا ټول ښار کې به سم نیمه کمیلان ته چې دا ټکان کوې دا چې لاندې راځي دا چیرې ته خپله خوشحالي داسې لمانځې چې ته د بل کور په ژړا کوې ته خپله خوشحالي داسې لمانځې چې ته بل کوم دنوې ته خپله خوشحالي داسې لمانځې د بل خوشحالي په غم ولړې ستا د خوشحالي نسي خوشحالي ستا د زوی نسي سړی چې ته زما فاضل راخونده یې ته زما عالم راخونده یې ته زما د ښار یو غریب مسکین په ګولۍ باندې پته ځي څه ووایم چې اوس نور سره څه ونه وسي خو دا درته وایم چې مه کوئ دا د مشرانو خولې مې د مځکې په خوا دا د توپنچو خولې مې د مځکې په خوا دا خپله خوشحالي کې د حال نه مه وځه د ځان نه مه وځه کېدی سي بل وژړی کېدی سي بل کونډ کې کېدی سي بله کونډه کې کېدی سي بل یتیم کې کېدی سي د بل اولاد ختم کې دا مه کوه زارۍ درته کوم چې مه یې کوه دا ټوله چې دلته ناست د دې ورځې څه د عبرت واخلي دا عزم اراده دې وکړي چې د نن نه څه وروسته به زما د توپنچې د مشر خوله په اسمان نه ځي ټول وعده ده که نه ده ټول لاسونه پورته د الله سره وعده وکړي چې هر سړی د وعدې خلاف ورزي کوي دا کېدی شي چې د قیامت په ورځ د قاتلانو په سر خو الله دې زموږ پر حال رحم وکړي مولانا طاولا شاہ بخاری رحمه الله به فرمایله ول اتنا قرآن اگر میں پتر کو سناتا تو وہ موم بن دومره قرآن دومره زارۍ دومره فارسي که علما ډبرې ته کړې وې ډبره به هم پنبسي ځکه خو الله فرمایي ثم قست قلوبکم من بعد ذلک فهي کالحجاره او اشد قسوه د دې خلکو زړونه داسې سوه لکه ډبره او اشد قسوه د ډبره هم سخت سوله وان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء وان منها لما يهبط من خشيه الله الله دا ډبره د الله د بېلې سره راګېرېږي ډبره هم دا نه د بېلې سره وروسته به یې وي دا د غرونو څخه چې راګېرېږي دا د الله د بېلې لیکن زموږ زړونه د ډبرې هم سخت ظالمان قسم نه چې ظالم الله دې زموږ پر حال باندې رحم وکړي الله دې د خلکو زړونه را ژوندي کړي الله جل جلاله دې د دوی سترګې ورخلاص کړي الله دې د دوی غوږونه ورخلاص الله جل جلاله دې د دا مصیبتو دا پتو د دې وای ګر کو آگ لګي اگر که چراغ سي کور ته مې ور په خپله ور اچولی دي دا کور دا ټوله مشکلاتونه مصیبتونه موږ په خپله جوړ کړي دي الله فرمایي چې تعالی مصیبت زه نه راولم ستا د لاسو د ولسه تعالی راځي سم سي الله د طرفه فیصلې سمې سي قسم دې که نه کروینا تاوان در ورسي نه امریکا در ورسي نه چین در ورسي که خراب یاست سم نه یاست د خپله کور د فتنې دله راپورته کېږي واخر
سمره خوږې لپندړه کې د قرآن خبرې سمره خوږې لپندړه کې د